بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم طول تا طول قوم تا طول پاکستاني تا ډېر ډېر مبارک شه زه زما دا میسج صرف او صرف او خاصه تن ام ام لپاره دی د منګي او ډولکی والا لپاره دی په 2013 کې الیکشن شه او پغې کې چې پغټه سته باندې اندیشه و مونږ سره او هغه کې تقریبا دا سیوا پارټی نه و چې هغه دا قبول کړي وي چې جی دا دندلی نه ده شوی بلکې ټول دا ویلې چې دندلی شوی ده چې کله موږ د دندلی خلاف आवाज اوچت کړل یوازې مونږه چا مونږ سره مرګتیا و نه کړل ځکه چې هغه کې خدای نواز شریف ټول غلا ارسه دا رخ کرا کیدو نو نن ورځ ستا سوراله مونږ هم درنو لا پریخي وګنه من خو بیا خپل حقوق هغه دی سلور حلقون هغه دی جیلونو لم ان شاء الله درته ورسوه اوس چې مونږ وګټله اوس تا ته سلیکشن هم شو تا ته وردیم شو تاسو ته هر څه شو زه منم فوج کوي که چیف جسټس کړي که الیکشن کمیشن کړي که چام کړي اوس مونږ ګټلې ده د بلوچستان وزیر اعلی سي جیت جیت ہوتی ہے چاہے وردی سے ہو یا دانڈی سے ہو جیت جیت ہوتی ہے مونږ ګټلې ده اوس نو اس ایم ایم ای والا ته دا وایو کنه چې خمه ایزار ډول کیم را والے هغه بل منګي والا ته مو چې منګي دې را والا اله شملو ډک ته والا په اسلام آباد کې کی نه ولته کې درنه ورکا چې مونږ ته ملي شي درنه کنه دا غیر ملکی ایجنټان دي اوس تاسو تکړه شي درنه د پاره اوزه او مونږ خود ته انتظار کوم وی چې خدای پاک دا ورځي اوس په تاسو باندې مراولي چې مونږ ته مونږ په ایم خندګانې کولې چې پنجاب پولیس او پتہ نشه برګر او مرګر او دا مونږ دی ګڼلو اوس مونږ تاسو نرته وینو اوس درته وای چې خدای ته وره لګزر لاړ شي چې دا ملګرونه خوشاله شي لګدر باندې سپک شي چې پنجاب پولیس در باندې لګي سو ډنډي در باندې ماتي کی پتہ مولوي لاړ شي او ورده ولند ته انتظار کی اسلام آباد کې ثنا سي ډیر مدوش ولا چې چا باندې ډنډي نه استعمال کړي لګلار شي چې مونږ هم دامن نشتا سي ویني چې څنګه دی اوس بس صرف دغه درته ویل چې نن مونږ وګټله اوس تا ته شفاف انتخابات در یاد شو چې کوم ټیم مونږ بیللې وه هغه ټولو دا وینا کړې وه چې دا هغه شوی دی دندلی شوی ده هغه ټیم کې چا هم آواز نه اوچت ول اوس مونږ ګټلې ده او خو په نرم ګټلې ده زه یې لاسم اوس خلاص تورم تیره